نو زما هیله ده ټولو درنو مېلمنو ستړي مه شئ نو که تاسو غوږ نه نیسئ ګوره زه بیا شعر نه وایم او په همدې خاطر زه خو راوغوښتم سره د هغې چې زما نوبت اخر و وایي چې یو څه په لوړ اواز باندې ووایي چې دا دوستان سره راټول شي نو په دې خاطر هم زه تاسو ته شعر وایم او زما شعر به لطفا د زړه په غوږونو واورئ وای مرض چې زور شي نو سکون ختمیږي او مرګی چې راشي نو ژوندون ختمیږي او دا بدنصیبه پښتانه وګوره پښتون له لاسه د پښتون ختمیږي وای تل ایمان غیرت د پښتو نښه ده زړو کې سراسر د پښتو نښه ده او هغه چې پښتو غواړي پښتون دی نو او تل یې لروبر د پښتو نښه ده او مه وایه متې چې حیا لاړله مه وایه متې چې حیا لاړله دا کاته اوتر د پښتو نښه ده وای حیران ممیږي ته چې فلان منډي په بډه او چونګخې مستې شوي نهنګان منډي په بډه دوستانو که غوږ ونه نیسئ ګوره زه شعر نه ویم بایکاټ کومه ته هم نوره او هغو چې هره شپه به د چرګانو غلا کوله هماغه ګیدړان نن زمریان منډي په بډه او د لرې نه راغلي دا سپین سترګې میلمانه مو او په خپل کور کې خالق افغانان منډي په بډه وای ګورم په زیر د دې سترګو ته او شوم ټپي ټپي دی د باڼو په سر او ما خو ویل خپل زړګي ته مه کوه او غم دې اخیستلی د خوږو په سر وای ګوره څه کورونه په ما څه کوي جوخ ورسه وختونه په ما څه کوي نه کوم ګیله له تورو شپو ځنې او خدایه سحرونه په ما څه کوي او ډېر مې د خپل یار سترګو ته وکتل وګوره ظلمونه په ما څه کوي وای ژبه ګونګۍ ده څه ویلی نشم وختونو نور ظلم زغملی نشم خو مارې سترګې رانه واړولک او تیرو بڼو ته دې کتلی نشم وای شکر دی جانان لرم په زړه کې تلې دوه سترګې ارمان لرم په زړه کې او دنیادارو سبا غم د دې دنیاوي زمتې غم د افغان لرم په زړه کې وای خیرات د مینې په کچکول کې خوند کړي د سترګو جنگ د سترګو تول کې خوند کړي او غشي رسا ولا د زړه په کور مې ټپي ټپي د بڼو شپول کې خوند کړي وای د پښتنو نن ارمانونه کرم په وچه ځمکه یې ګلونه کرم ورته د مرګ استازي ډېر راغلي او ورته د امن وس فصلونه کرم وای ښکاري نظر دې په لمبو سویم د مړو کتلو دې کتو سویم او بورا نظر مې ښکلوي ستا غوټۍ او څیرې سینه خو په اغزو سویم ستا د بڼو دا نیغ په نیغه ګزار سرتیر صاحب ستا د بڼو دا نیغ په نیغه ګزار غشو ویشتلی په ویشتو سویم زړه بهر نه دی چې پرې زړه وسېځي او نارې مې ناورې او نارو سویم وای موږ سره ډغرې حوصلې غواړي او تل په سختو لارو کې دا شپې غواړي او اجل نیولی مسافره یاره شیبه په ګونډو شوګیرې غواړي او ما د سکندر سره ټټر وهلی ځان دې تیار که قوي خپې غواړي او د ازادۍ احساس بابا نه لرم دا شازلمیان خو زولنې غواړي او چارواکو خلاص به په اسانه نشي افغان حساب به د زرې غواړي او متې شتندر په دشمن غورځېږه دغه دشمن خو سترګې سرې غواړي وای زه خو د عشق تر لوړ اسمانه تللی او جرګې ور وړمه تر جانانه تللی په لپو ژاړم اوښکې څاڅي له ما ډوب په سیلاب کې تر ګریوانه تللی او د مخ کعبه مې چې ستا ښکل کړه اشنا بیکسیار صاحب د مخ کعبه چې مې ستا ښکل کړه اشنا ایمان مې تیر کړ تر ایمانه تللی او زما په ملک باندې د غم ماښام دی غمجن زړګی مې له خپل ځانه تللی او ډیوه د مخ خو دې کړه بله راته ستا په بیلتون کې تر هجرانه تللی او زه د خوږې مینې د زار شم یاره اوس محبت مو تر جهانه تللی او د لونګین په لړ متې زنګوه ستا عشق نور له دې دنیا نه تللی وای خلاصېږي اوس حوصله وکئ وای ورورۍ باندې د شک کومه دوستانو ورورۍ باندې د شک کومه د زوړ تاریخ به دې درک کومه او تا چې دا خوی کړو د مغولو نزده زه متې خوی به د کا خټک کومه
وای پل مې په لاره د بلبل ایښی دی ځکه ورتګ ته مې د ګل ایښی دی او کوڅې به څنګه ماتره نه وي ګل د ګلاب یار په وربل ایښی دی او څنګه به ورشمه د یار کوڅو ته غماس ټوپک چې په مورچل ایښی دی او خمار د یار په سترګو نن ماتوم د بڼو شپولې په درشل ایښی دی او روغ نه خلاصېږي رانه نوغ به نه ځي او چا چې دا داغ په ګران کابل ایښی دی او د پښتو ژبې به رنګین کړم غزل نظیر احمد نظیر د پښتو ژبې به رنګین کړم غزل متې قدم په دې تکل ایښی دی وای د چمن لاره مې اغزونې ولې زما کاله کې دا جګړې وګوره ما زړه ورکړی تا خو سیخ راوړی د ورورۍ دغه حوصلې وګوره ټلوالې ته وایم او موږ د پیړیو نه یورونه دواړه دغه سلوک ستا د معیاري وګوره ما څه ګناه کړې او ګرم په څه یم د نړیوالو فیصلې وګوره او په پښتنو باندې ورونه بل دي لو د سرونو تماشې وګوره وینه په رګ رګ کې مې وچه شوله بشر ټولنې خونخوري وګوره او په میکده کې خو بې هغې کافر په میکده کې خو بې هغې کافر یار ماما او د پاک اسلام لاندې کعبې وګوره وای د دنیا ښکلې به شي هېرې درنه او متې لږ ورشه پښتنې وګوره او بس اوس خلاصېږي زر وای بس خلاص یو آخر دغه ته ویم وای بس خلاص شو فقط یو آخر ته بس وای د آخري ته ویم وای نور دې د تیښتې یو خبر پاتې دی شپه په وتو د لږ خبر پاتې دی او خپله پوه شوی یې پرې ښه غلیمه زور دې اوبه دی او نه زر پاتې دی افغانه پاڅه ورخطا چې نشتي ستا له غلیمه نه ځواک زبر پاتې دی وجود ټول له منځه تللی د پلار نیکه نه د اکثر پاتې دی او اشنا کتلي راته سترګو کې وو ډک له خماره یې اثر پاتې دی او زمیخانې د ساقي نه غواړمه چې د جانان سترګو نظر پاتې دی او تورې بلا سرې نه پوښتنه وکړه چې لا تر اوسه مات وزر پاتې دی او متې د سرو ګلو سپرلی نه غواړم د یار د سپین مخ چې سحر پاتې دی